د فراق غشی میں رسا د زړه په سر تللی دی شیخ محمد ادریس شهید شو دا خبر تللی دی شیخ محمد ادریس شهید شو دا خبر تللی دی د فراق غشی میں رسا د زړه په سر تللی دی شیخ محمد ادریس شهید شو دا خبر تللی دی هغه چې نیشت ثانی او نه مثال د علم هغه امام غزالی د قیل و قال د علم هغه د علم فضل غر هغه مشال د علم لا بصدو کې یہ پیداشی چرت سیال د علم لا بصدو کے یہ پیداشی چرت سیال د علم را معلومیگی چی پٹکے دا اشنغر تل دے را معلومیگی چی پٹکے دا اشنغر تل دے شیخ محمد ادریس شہید شو دا خبر تل دے شیخ محمد ادریس شہید شو دا خبر تل دے دا فراق غشی میرا ساد زڑ پسر تل دے مولانا محمد ادریس ظالموں جواب دو ظالموں جواب دو ظالموں جواب دو